بسم الله الرحمن الرحیم. د فورث کلاس ګلونو ماشومان السلام علیکم. د انګلیش په کلاس کې تاسو ته خوش آمدید وایو. راځئ د یونټ 3 د ایکسرسایز دا باقی حصہ تاسو ته وړاندې کوو. موږ سره د میک سنټنسز آف یور own using the preposition of position given below in your notebook. Prepositions of position. pre मतलब पहले position जगह. د یو سیز نه پیله چې کوم لفظ لګي چې هغه د یو سیز ځای ښیي هغې ته وایي پریپوزیشن. ټیک شو؟ لکه دا پن دا دې د پاسه پروت دی، دې نه لاندې پروت دی، دې نه اخوا پروت دی، دې د پاسه روان دی، جاز د چت د پاسه روان دی. نو دغه دې ته بیا موږ څه وایو بچې؟ پریپوزیشن. لکه انډر، اراؤنډ، بټوین، اوور، اپ. انڈر نیچے، اراؤنڈ ارد گرد، بٹوین درمیان میں، اوور اوپر سے چلتا ہوا، اوپر سے گزرتا ہوا، اپ اوپر. ٹھیک شو؟ د دې جملې داری ما تاسو ته جوړې کړې دي. نو پریپوزیشن آف پوزیشن ورډز انډر. انډر مطلب نیچے. The cat is under the table. پیشو وی د ټیبل نه لاندې ده. نو ګوره انډر ماته د دې پیشو پوزیشن وښودو چې دا چرته ده. اراؤنډ ارد ګرد. ټیک ده. there were students around the office. د افس نه ګیر چاپیره سټوډنټان وو. ټیک شو؟ بټوین درمیان. our country is in between India and Bangladesh. India and Afghanistan. موږ ملک د افغانستان او د انډیا ترمنځ دی، د افغانستان او د بنگلادیش یا بنگلادیش او د انڈیا ترمنځ دی زمونږ ملک. ٹھیک شو؟ اوور اوپر سے گزرتا ہوا، اوپر سے گزرتا ہوا. ایروپلین فلائز اوور دا بلڈنگ. ایروپلین وی الوزی فلائز اوور دا بلڈنگ. بلڈنگ د پاسه اپ اوپر. خام پلیز اسٹینڈ اپ. مہربانی کر کے اٹھ جاؤ پاسا. یا ہی از اپ سٹیئرز. هغه بره چت کې دی. چت اپ سټیرز. سټیرز پوړو ته وایي. پوړو باندې چې وخیږي نو هغه بره دی. ټیک شو؟ دا 5 جملې ما تاسو ته وړاندې کړې. ښه، د دې نه بعد موږ سره کیپیټلایزیشن. څنګه چې د نوم نه ظاهریږي کیپیټلایزیشن ویلی شي پهلنی لفظ یا پراپر ناون، پهلنی لیټر چې کوم دی دا غټ لیکل دی ته وایي کیپیټلایزیشن. دویم زی په زی باندې فل سټاپ لګول یا کامه لګول دا هم کیپیټلایزیشن یا پنکچویشن کې راتلی شي. نو ګوره سامرا از ریډینګ ا بک. سامرا کې ګوره اس کیپیټل لیکلی دی. فل سټاپ، فل سټاپ نه بعد به همیشه بچیا دا ټکی کیپیټل کې لیکئ. ګوره شي دا اس چې وړو کې ولیکي د فل سټاپ نه دا بدوم ښکاري او ګریمر لحاظ سره په انګلیش کې غلط هم دی. نو شي لایکس ریډینګ سټوري بکس. هغه د سټوري کتابونه خوښوي. نو په دې کې بچې کیپیټلایزیشن به موږ کوم ځای کې کوو؟ کله چې یو پیراګراف شروع کېږي لکه دا سټارټ دی. دویم د فل سټاپ نه بعد به کیپیټل لیټر لګو یا پراپر ناون سره به کیپیټل لیټر غټه غټه ای بي سی به مونږه لګو. ٹھیک شو؟ ګوره کوکوا trees are grown in West Africa. ګوره ویسٹ اور افریقا دې کې مونږه ډبلیو کیپیټل لګولو. دې کې هم دا پهلنی ټکی دی، شروعات دی د جملې، اندام کیپیټل. لکه اکثر زمینه ماشومان سکول کې کاپو کې چې کله سټارټر یې لکه لیکلي چې آی ایم علي، نو هغه څه کوي ماشوم؟ آی لیکلی او ایم لیکلی او علي مورکوټو کې لیکلی. نو دا ای غټ پکار دی، دا آی غټ پکار دی، ځکه دلته نه تا جمله شروع شوې ده. نو دې ته ویلی شي کیپیټلایزیشن. د دې به خیال ساتو بچیه. ښه، ټوډے از وینسډے. نن وی د چهارشنبې ورځ ده، وینسډے. نو ډبلیو هم غټه کې شو ټیم. پنکچویټ د فالوینګ سنټنس. پنکچویټ کاما فل سټاپ لګول دی ته وایي پنکچویټ. ټیک شو که نه؟ نو پنکچویټ کې ګوره جولائی کمز آفټر جون. جولائی کمز آفټر جون. نو په دې کې که تاسو خیال وکړئ بچیه، ستاسو په خیال په دې کې کوم ځای کې مسله ده؟ نو دا جې به موږ غټو کې ولیکو، دا به ټیک کوي کمز آفټر جون. دا جون به هم غټو کې ولیکو. ټیک شو؟
دویم د what is شازیا doing دا W به غټو کې ولیکو دا S به غټو کې ولیکو ټیک شو what is شازیا doing او دلته به کوېسچن مارک ولګو دې ته ویلی شي پنکچویټ ګوره فل سټاپ لګول کاما لګول سٹارٹ کې کیپیټل لیټر لګول ټیک شو S یا J وغیرہ هر څه چې وي سیمی کالان لګول دینه علاوه مونږ سره کوېسچن مارک لګول دا ټول څیزونه په یو جمله کې په یو پیراګراف کې لګول دی ته وایي پنکچویټ ټیک شو ښه بل دی مونږ سره they eat nuts every Sunday ګوره دې کې به دا ټي غټو کې کو they eat nuts نو دې کې nuts every Sunday دې کې به دا اس غټو کې کو I live in Pakistan دا اوس غلط دی ګوره دا I غټو کې پکار دی live کې L دا صحیح دی in Pakistan دا پی غټو کې پکار دی نو دا ستاسو سره پنکچویټ شو ښه د دې نه بعد دی مونږ سره learning to write لیکلو د پاره یاداشت ټیک ده کنه لرن کول دي یاد کرنا خود کو سمجھانا نو پدې کې موږ سره ٹائٹل آف ریسیپی مطلب نسخہ کسی چیز کو تیار کرنے کے لیے جو نسخہ چکن چیز سینڈوچ برگر غونی وی چیز مکن او چکن خو تاسو پیژنئ ټایټل عنوان د سیس تیارول لپاره وی پکار دی چکن چیز او سینډویچ دا به جوړو انګریډینټس لکه دا یو سیس به جوړو دې کې انګریډینټس مونږ سره څه شی دي ښه نو انګریډینټس ګوره عناصر ته وی څه څه به په دې کې استعمالیږي چکن چیز سینډویچ کې ریسیپي نسخه څه ده دا به تیارولي دې کې به انګریډینټس څه وي څه به تیارولي لکه زه تا ته د کیلې جوس تیار کړم څه به پکې لګې کیلې به واچې جوسر کې پی به واچې چینی به واچې کو پکې نور څه چې امرود پکې اچې هم پکې واچو نو امرودو ذایقه به هم پکې راشي نو دا څیزونه انګریډینټ شو د کیلې جوس دپاره کیلې جوس څه شو ریسیپي شو نو دا ریسیپي دی دا تیارول دي دا څیزونه استعمالول دي نو دوی ګوره دا څیزونه استعمال کړي دا په خپله وګورئ د دې نه بیا فرسټلی او سیکنډلی جملو کې استعمال کړي دي او پیراګراف یې جوړ کړی دغه شان موږ دا کوو نو رایټ ا ریسیپي اف ا چاکلیټ ملک شیک د چاکلیټ جوس تیارول دي نو ټایټل اف ریسیپي چاکلیټ ملک شیک د چاکلیټ او په یو د دې شیک جوس تیارول دي انګریډینټس لري چاکلیټ بار گلاسز اف ملک ٹی سپون شوگر دا فرسٹلی سیکنڈلی دا الفاظ پکې استعمال کوي ګوره فرسٹلی we took chocolate bar and with the help of juicer converted into small pieces ٹھیک شو then یا ولی کہ secondly we added milk 2 glasses ٹھیک شو بچے ہاں then we added sugar finally we grinded with the help of juicer as a result the chocolate milkshake is prepared دا به مور سره ولیکئ ٹھیک شو بچه creative writing دی write a paragraph about your favorite food also write the reason why you like it یو پسندیده خوراک باندې یو پیراګراف ولیکئ او وجه وښایئ چې تاسو ولې دا خوښوئ نو دې خو وګورئ بچیه دلته موږ سره دا څیز تیار کړی دی my favorite food is green vegetable شنه سبزی زما پسندیده خوراک دی because vegetables are not too expensive ځکه چې vegetables ډېر زیات ګران نه دي and very benefited to health as such foods او د benefited فایدهمند دي د صحت دپاره ولی as such foods
do not increase the cholesterol level. خیال دې دا د چربۍ لیول نه زیاتوي and are helpful to increase the level of different vitamins. یا وایټامن دواړه ورته ویلی شي او دا زیاتی د وایټامن لیول په بدن کې دا زیاتی ټیک ده که نه. نو په دغه وجه باندې زما څه خوښ دي؟ په دغه وجه باندې زما ویجیټیبلز خوښ دي. دا مو شو. ښه د دې نه بعد د موږ سره اورل کمیونیکیشن زبانی گفتگو ده. ریویو نمبر 2 لرننگ د ساؤنڈز आवाज़ों को याद करना. रीड द गिवन सेंटेंसेस सर्कल द वर्ड्स विथ साइलेंट लेटर्स. खामोश अल्फाज دا موږ مخکې ویلي ډېر وخت پې نالو. خاموش الفاظ هغه دي چې هغه په ټکي کې لیکل کېږي خو ادا کېږي نه. لکه ګوره شي از ناکینګ. ناکینګ ټپټپانه د ډور هغه دروازه ډبۍ نو دې کې دا کې سایلنٹ لیټر دی. He often دی کې دا ټي سایلنٹ دی. کو کبھی کبھار wakes up early in the morning. کله کله سهار وختي پاسي نو دا ټي پکې سایلنٹ دی. احمد is an honest دی کې دا اچ سایلنٹ دی. دا خاموش الفاظ دی بچیا. دا به لیکل کېږي خو دا به ویل کېږي نه. لیکل کېږي ځکه چې د انګلیش ګرامر کې د دې ضرورت دی. د دې نه بغیر انګلیش ګرامر انکمپلیټ دی. ٹھیک شو. ډونټ ټاک ان کلاس دی کې ال سایلنٹ دی. ډونټ تھرو ریپرز دی کې ډبلیو ریپرز وي پلاستیکونو ته ګن ته شاپرو ته د پاپړو ماپړو چپسو میپسو ګوتو ته ریپرز وي. آن د روډ روډ باندې ریپرې مه غورځوه. رایټ ټو ورډز وذ د ګیون ډیفټانګز. ډیفټانګز به تاسو پیژنئ بچیا. ډیفټانګز هغه د دوو واولو په وجه باندې چې په ټکي کې کوم اواز پیدا کېږي هغې ته وایي ډیفټانګز. لکه ګوره MEAL نو ګوره دې کې راځي EA دواړه واول یو ځای راغلي نو دې نه راځي میل. که ای ځان له ولګې نو مل راځي. که ای ځان له ولګې نو میل راځي. خو یاد ساته د دواړو په وجه باندې دا اواز وګت شو میل. خیال لرې نو دې ته ویلی شي ډیفټانګ. نو مثال میل A او U چې پکې راشي څه شی A او U دلته راشي نو دې ته موږ کوم الفاظ دې لپاره جوړ کړو؟ شاباس. مثال آنٹ AUNT نو وردا دواړه واول شو. اگزیلری ټیک شو. دغه شان میل سیل دغسې ځان له خپل الفاظ دا نور هم جوړ کړئ. ارینج رول پلی اینڈ انټروډیوس یور سیلف اینڈ یور فیملیز. یو رول پلی به کلاس کې به پروګرام جوړ کړي د څو کسانو او هر یو کس به پکې خپل ځان انټروډیوس کوي. ټیک شو که نه. امید ساتم تاسو به دې باندې پوه شوي یئ چونکې ویډیو بیا لنډه کېږي نو په دغه وجه باندې بله ویډیو کې تاسو ته زر تر زره د دې کوېسچنو جوابونه او باقي حصه وړاندې کوو. موږ سره اوسئ. ښه د آباد و بریالي اوسئ. الله حافظ.